Bismillahir Rahmanir Rahim, Gram Hewadwalo, Assalamu Alaikum wa Rahmatullahi wa Barakatuh. Allah you kish tool ruh jula salamat to say of the jamoki put to say. Hotel Mishta Sunan de Uso Habari Sherikam, Audi Muhimidi, Tasta Behtara Malumada, Shitira Shpalas Kal raised the military of Hari or Captain Tagran in the Shpakala, Wokala Shah or Captain by Tsarama, the Test Team Captain, the I Cup, the Shalaurizo, Narewal Jam. دی ورزنی د شلاوریزو تر اوسه دامه پورې نړیوال د نړۍ بهترین کپتان زیات مسابقې ګټلې دي د تاسو دعاګانو برکت او د لوبغاړو په مهنت برکت سره نن د خپل ژوند باره کې غواړم چې ډیره مهمه پریکړه وکړم چې تر څو ځوانان ته نور هم فرصت او موقع ملاوي شي نن نه بعد کېدای شي امکان لري سبا د ما اخرنی لوبه د انټرنیشنل کرکټ سي استفاده الانکه چون کې دا فیصله کول ډیر مشکل دی لوبغاړي د پرځ کې لوبغاړي ډیر کوشش کوي ډیر حالې زله کې شغه ملي ټیم ته لار پیدا کی نو چې کله هغه کرکټ پیډ نو دا ډیر سخت پریکړی په دې باندې صرف کرکټران پویږي هغه لوبغاړي ډیر زیات مننه کوم چې ډیر زیات دی سپورټ کړای سینو لوبغاړي ډیر زیات مننه کوم بل خصوص د خالقداد نورینا کریم صادق ډیر زیات مننه کوم چې کرکټ ته راوسته ډیر زیات سپورټ کړای نور منګل ډیر زیات مننه کوم هستی ګل عبد نه نور ډیر سینو لوبغاړي شاید مان نمونه تلویر شي ټول ډیر زیات مننه کوم چې همیشه سپورټ کړم او دینه ما ډیر ذکر کړی دي چې کله کپتان شوم هم دی سینیئر لوبغاړي سپورټ کړم دی هغه ټول کوچ نه ډیر مننه کوم دی ټول ادارې ډیر مننه کوم څومره چې ادارې مشران دي چې ټول ډیر مننه کوم چې ډیر زیات سپورټ کړم مینوال ډیر زیات مننه کوم چې همیشه ډیر زیات په سختو حالاتو کې سپورټ کړم ډیر تشویق کړم هغه خلکو هم ډیر زیات مننه کوم چې همیشه نیوکې کړی دي نو هغه نه هم ډیر زیات مننه زکه کوم چې دا غوې نیوکې نو ما ډیر ذکر کړی دا بیا چې کله نیوه کنی تر زده کړه نشي کولی نو نن دا پریکړه ډیره مشکله ده خو انشاءالله مونږ به کوشش کوو همیش د افغانستان د کرکټ دپاره چې د افغانستان د کرکټ پرمختګ دپاره اوسني ځوانانو ته ډیر زیات بهترین فرصت دی مونږ چې کله کرکټ شروع کړی نه وسایل وو نه فیسلټي وو نه میدانونه هیڅ شی هم نه وو نو ماشاءالله د اوسني ځوانانو دپاره هر څه ډیر تیر دي مونږ په ډیر سختو حالاتو په ډیر سخت شرایطو کې د کرکټ ډیر پاس مقام ته راوست نړۍ مو پیژندل شلاور جی کو ٹاپ سیون کیمرا وسط یورزنی کو نه لس نمبر کیمرا وسط ہم سے ٹیسٹ لوگ کی اوپر ز چکل کپتان کی دم زبتا سے کسو کم دی خپل ځان حالانکہ ما کپتانی نے کر زکه کپتانی ډیر غټ ریسپانسیبিলিটি ډیر غټ ذمہ واری نو چکل ز هغه وخت اجرایور شفیق ستانی ز چکل ز کپتان کولم نو ما پس ډیر زیات ما حالانکہ کپتانی نه ایکسپټ کولا نو خو په یو خبره مې ایکسپټ کړه چې دی هواد د پاره دی هواد دی ولست پاره اول تما کپتانی ایکسپٹ کړم اول تما ځان سره یو تعهد وک یو عہد مې ځان سره وکړ چې ان شاء الله زه به شکل کپتانی پرېدم بده سی یو وخت کوم سی یو مقام کې زه لوبه پرېدم چې حالانکه د افغانستان کرکټ ما دې مقام دی لوړ مقام تر رسول الحمدلله نه غوړز ده تاسو ګوري چې د افغانستان ټیم اوس نړۍ او تدیر متوجه ده او ته زور ده او ډیر زیات احترام ورته لري نو موږ همیشه هم دا کوشش کړای ده ډیر زیات مننه بیا هم تاسو ټول مینوال سره کوم چې تاسو موږ همیشه سپورټ کړی یو خبره ځاخره کې بیا ویل غواړم حالانکه زه په دې سوشل میډیا کې دومره نه راځم او نه دې ډیر د خبرو په طریقه پوهیږم زه چونګې د میدان سره په کرکټ پوهیږم د کرکټ پر مختګ پوهیږم چې څنګه باید د کرکټ پر مختګ وشي څنګه یو ټیم جوړ شي نو په دې کې ما بیا تجربه ډیره زیاته ده نو زه هغه افغانان ډیره زیاته یما ته نه هیله ده چې همیش د خپل لوبډله تشویق کوي خپل لوبډله سپورټ کوي حالانکه کله چې میچ ویل شي نو دا یو خبره یا ساتي څومره چې ولس خفای دی هغه نه ډیر زیات لوبډاله خفای ځکه چې وایي سوزيږي هغه چې په کوم ځای ور بلي نو په دغه وخت کې په داسې حالاتو کې به تاسو خپل لوبډاله تشویق کړي او تر شایو درېږي چې هغه تر څو نور مکړي چې هغه راجیب کړي ځکه یو بلل وخت کې لوبډاله ډیر زیات غورځي نو کدي وخت کې خدای نه خواسته څوک شاته پسې خبرې کوي نو هغه نورم غورځي نو کوشش کوي دا موږ تاسو اوس دنه باندې ما هم دا فریضه ده چې باید موږ لوبډله راځي کو چې کله خدای نه خاصه په خراب حالاتو کې باید موږ مکمل سپورټ کو نو بیا هم د ټولو مشرانو نه ټولو ډیر زیات مننه کوم د ټولو لسنه ډیر زیات مننه کوم او که په دې شپارس کالو کې کېدای شي موږ ډیر مسابقې بللې ګټلې مسابقې کېدای شي ډیر بللې ګټلې نو ډیر کېدای شي ډیر خلک خفه شوي د خلکو نه زه بخښنه غواړم د زړه له کومې نه نو بیا هم تاسو موږ هیله ده چې خپل لوبډله ټول لوبغاړي او ما خپل دعاګانو کې یا ساتي ډیر زیات مننه ومن الله توفیق